بسم اللہ الرحمن الرحیم. گرانو کتن کو الف خان شیرپوئے ما دا مخال ز پچار صدا کی ما دا زنانہ چ کما سر د خپل بچو زما دفتر تر روانه وا زمو دفتر لک پو مرزو کی دنو چ دفتر تر اتل نو دا زمو بل دفتر دی خاص پچوک کی گل کرم نیوز ایجنسی دا امبار ثوابین راغلی دی خپل غربت چ کم درا پما کړی دی یورور من سر پرابطه کیو هغه چیز د جمعه پروز باندې وزګار منو زبد جمعه پروز دوی د ځان سره درولم نو د دې خوراکي سره به خبره ترې کوو خو کتونکو تاسو ته مې دا خواست چې دا ویډیو د سره شیروم کې او خو چا دړنه سویستی او یې نه ویستی نو هغه وباسې دا بچی خپل بچی وګڼي چې پلار نه وي بغیر پلار جون ډېر ګران دی چې د ګټې وټې هم څوک نه وي نو دغه سختې په دې مور باندې تیریږي. مورې د کوم ځای؟ جی زه د امبار یم. څو بچی دري؟ زما شپږ بچی دي. او زما چې دنه دا خاون می مړ شو دا شپږ بچی راته پاتې شو بې اسرې پلار کوسو کې خاون می چې دی چې اونو خبم ارسه خوړل چې خاون می لاړنو زنده ګټه سوک نو دغه شانته لوګي تین دی را باندې تیرې دي. او چې دنه کله به مو سر وړول ورکړه کله به وی پی سی را کما بوله چې دنه یو بل کر دغه کولو خو چې دنه ما زوی می چې دی هغه ماشوم په مدرسه کې دی دا بچی چې دی دیم چې دی نو ماشومانان دی دی لکه مدرسه چې دن دلته کې مې کینول مدرسه کې م چا وانه غستن ولې چې لکه اتیم ماشوم چې دی نو هغه مدرسه کې سوک نه اخلي چې بې اسري شي نو هغه هر چا باندې سپک شي. او موږ ډېر زیات بې وسه یو. او چې دی نو دا ماشوم اوس په دې وخت کې ډاړ دی دی چې دی دی لکه چې ابو ابو کوي زما داړه دړ کوي ولې چې لکه پلار چې نه الواد زړه ته را نږدې کې سینې ته خپل پلار مینه ورکي دغه مینه ورکي زه خو لکه ډېر د پلار مینه ورکم خو پلار بل شانتی مور بل شانتی ولې چې دی له ما غرمې اوبو سره روټۍ ورکړه زما دېړه درد کو که داته دی نن پلار و دی به لکه نن اوبو سره ډوډۍ نه خوړه زه لکه ډېره زیاته بېوس یم زه ځکه چې د نن دې ځای ته دغه شو. دوی یو رور دی بل لکه دا تا پینځه راوستې شپږم یې رور دی. شپږم یې رور دی هغه جدي یو لسو کال دا د کار کسب نه دی اما شوم دی. کور دی خپل دی؟ نه جی کور مې خپل نشته کله یو کرا کله بل کرا. خپل خپلوان رونه؟ رونه مې چې دی رونه مې لکه په دې وخت کې زما رونه نشته ولې که زما رونه و کنه نه ماله به راغلو ماله به په سر باندې چل اخیو چې زه سرتوره وم او سر تو رپات شو هډی خلک مو ثوابه کې مګوري خوستا کور ته ډایرک درځي او تعالی صدرولی نو کم اړه باندې درځي چا پیجی په بیجنګلو. جی زما چې دن ز کلا امبار کې ما کلا ز اوخ کرا مارکای کې هم خو اوخ چې دن هغه خو په مال کپړ نه ده کنه دا خرونه چې په خور باندې پړی هغه چې دن کور ته راولي هغه ولا کاغی سخرین ابو سر مونږ خرو چې هغه اوګي ابو سر مونږ اوګي لکه اوخې خو په ما باندې پړ نه دی کنه زه اوخې کله کله نا کله پاتې کیم زه اوس اوخې راوستم. او امبار کې ځای کوم ځای کې دی چا په نوم باندې یادیږي پلار یې څه نوم دی داسې چې ورځي؟ پلار مې وزیرګل نو پلار مې اسمل دی. خاون دی؟ خاون مې چې دی نه هغه زرین شاه نوم هغه د بونیرو کراچۍ کې مونږ پاتې کېدو ما د اوخې ما پسې ټکټونه راولېږل زی راوستم ولی په ما ډېرې زیاتې سختې تیرې دي. خپل موبایل نمبر ویلې شي؟ جی ما سر لکه موبایل نمبر نشته زما دا اوخې دی هغه بچې دی نه تاله د موبایل نمبر درکي. او زه لکه چې دی نه زه کله یو کره کار کوله کله بل کره کار کوله هغه چې دی نه زما د اوخې به راځي چې څه د وسه ستاسو کېږي زما د بچو اتیمانانو صدقه ورکوي. کتونکو خو ډېر باس وکم ډېر باس کنه اخیری خبره به دغه وي چې دا یتیمان دی ټول خوراک له خولې دي د دې بچی دی کپړو ته وګوره دومره ګرمې کپړې په دې یخنۍ کې کنه دا پلار نشته داسې د دې بچی دا کپړې چې وګورم نو پلار نشته د دې بچی دی کپړو ته وګورم نو پلار نشته او دغه چپړې ماشومانان سر کې دانې دي سرونه مې گنجی کړل خلک ورپورې خان دي ولې چې اتیمانانو ته دی په سر کې چپلار او پاچن سر کې دانی وشوي بس خو دا ستا باندې امتحان دی والله به انشاء الله دا کامیابی. 0311 91 70 440
0311-9170-440 پدی نمبر د اوخی سره یخ پنی غمرا بیتا کولی شی او زمون اکاونټ نمبر پدی باندې چلیږي خو مونږ سره څوک مدد کوي چونکه زوس په بل ځای کې دغه شوم ګینځان سره خو به غوړی او وړو وړلو خو زمون د دوی د ملاقات په 400 کې چې کم دینو په بل ځای کې کیږي بچی پلان نشته سکول ته زی بچی زی سوی چې مور نه سغواړي پیسې ورکړي بچی خو بدن کله سره پیسو ډیمانډ هم کوي نه او جی به مونږ له پیسې راکای زورتم بچی زتا اصل کم زین پیسې درکم زدا خو پلار را پیدا کی زتا اصل کم زین را پیدا کم دې ماشمانه ز پجڑا بانی کله اوګي سکول ته راړ شي کله په ماړ ور شي کله لو بوسا ور کم ډوډه بس سکول ته ولې گما بس چې نو سکول نه مم دغه کله چل تر بانی پیسو نه رالل سکول نه ملر کړل ولې چې مال به پیسو نه چاډه کول کتونکو دې سپلې نه دې دغه نه دا سلور خیان دي دي دورونه دي وراک له خلی دي او ډیر انتخایی غربت را په مخه کړی د دوی د دې خپو نه چپل نه در سن پته لګي نو خو وړه خو مې وایي چې مونږ سره وی کنه چې ډیر څه مې ورکړی خو ما بولې اوس غوړي وړو ورکول هم د دوی په قسمت کې بد قسمت و ولې چې جمعې ورځ ده دلته کې زمونږ یو بله په میټینګ یو خبره وه دې ټایم کې نو دوی سره ما ډیر انتظار وکړو زمونږ د دوو بجو نه خو دوی چې کم دینو پکې مازیګر دی داس نه وخته را پینې مې شوي دي ثوابه نه راغلي دي خو زما کتون کې به ان شاء الله چې کم دینو دوی دار سره کوي او اوس په دې بچو له بار به په دې سو واخلي ولخه او نور هغه اوخي ته دعاګو یې ما دعاګو ورته په دې مچ دي زه پورې راوستل د دې کری کول د ماشومان راوستل او الله پاک په خپل بچو خوشاله ساتي چې د بل د بچو خیال ساتي ګنن سبا یو سړی په خپل کور پړ دی او بیا یتیم په سر چې ویچالاس کې خو ده کنه دا یتیمان بچی دی د دې په سر کې دانی دی او دینه سر گنجی کړی دی وی خلک او پسې خان دی خو دې او خې سره زه دې ټیم کې نشم برداشت کولې چې یتیم ماشوم سي کمزه کې خپل یتیم هم پاتې مو یسیر هم پاتې مو خو دا حالات وینو نو زرم وای چې د زړه وخې ورته ورکو سم وسوي مرحال د خپل کتونکو نه امید شته دا خور خپل خور وګړې دا بچی خپل بچی وګړې په مې اعتماد مکه ډایرک ورته ورولېږي خو د دې بچو دا جون چې کم دی دا خوشاله دل دی دا پلار نه بغیر جون ډیر ګران دی خو دا به څنګه خکیږي دا به ستاسو په کومک په مرسته یعنی دا بچی خو چری پراټه به دوی چرته نه خوړلې په 450 روپۍ چې ګوتې غوړي شنو ډیر ګرانه ده اوړه او دې لږ وخت کې زه خپه په دې ما ولې چې هغه په ټیلیفون خبرو شي بیا په مخامخ سي کې نو اګاډي کې مم ځان سره سره روانه چولګینې دي لغه مې دلته کې وړو غوړي ورکړو مرخل قسمت کې ودغه نو خو د خپل کتون کو دمه پر امید يم چې ان شاء الله دوی سره به کومک کې ډیر مننه خوشاله اوس ا کتون کو احساس چې کم دی دا ډیر عجیب دی او سینه چې ما ذکر وکړو چې کاش چې دلته دفتر ته راغلی وو نو ما به سوار کړی وي تاسو دا سودار څه وینې ما خپل کس چې کم دینو په گاډی کې لکه مونږ په 400 کې دا مونږ او مرزو ته چې کم دینو ولېګل او مونږ په خپل کارو مکو دی دې کارو په کیو کو نا زمیر هم خوشاله شو چې ځا د دې ځنې خزان سره سيوړل داسې کړه او جی خدای هم خوشاله که خدای هم عزت وکا چې زموږ اتیمانانو باندې لاس کې خود دای په درته دواګانې کوي ولی چې دنه دای غریبانه ډیر زت دی وی سوي اور کرم چې دنه لاړه ما غیرات د کچن ور بند کو راته وی زاله به خیر غواړه خیر زکات غواړه چې دنه تعالی مونږ نشي در کول ولی چې دنه زبیا واپس رور که هندي وخ کرالم پدی پدی اتیمانانو باندې لاس کې ته د مخه عزت کې ستاسو د مخه عزت کې چې ته د اتیمانانو تاسو سو کړل اللهم خوشاله کلم قدر منته اکتون کو بډیره ګرانه دوی به ثواب ته ځي خدا ما شومان وګوره ښه مون خپل حق ادا کړ او ستاسو کار دی ټول چې کم دینو دایو ما شوم رو رو دا خیان دی دوی دا جامع چیز په دې ګرمه کې وینم کنه نو بس چې سم اسوسول ما کنه نو ما نه صبر نه شو نو مالک ته وی چا به دلته کې لاړ شه سودا ولا ورکه تاسو سره مدد وکړي ډیره مننه خوشاله